وی کپ عمر مړې دل غواړي دانشته کپ عمر مړې دل غواړي دانشته او یاد مرګ خلاصې دل غواړي دانشته او د اوربشو نغنم نه پیدا کیږي چې ازغی کرے او ول غواړي دانشته او د پولیسرات پنړی لار د منزل دی په هوا کته ر دل غواړي دانشته نو د نیکو بدو تلل به په انصاف وي قدرانه درانه تلل غواړي دانشته نو رب رحیم دی خو زمنګ عمل به ګوري که په سوال جنت ته تلل غواړي دام نشته نو ته دې هم تیاری وکړه مسلمانه همیشه که اوسېدل غواړي دام نشته مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل په چلول سره که تلل غواړي دام نشته او د طاقتور مرګي خلاصې نشته رحمانه واپسۍ کې که را تلل غواړي دام نشته او خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټې په تنه باندې د اوښ په شانتې غټې په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې په منځ کې دې خوږېږي د ملا پټې او د دنیا د پاره خط علی مفتی لکه قارون خو د مذهب د پاره نه پویږي جټي نو د دنیا ګټه پوره نشو رحمانه نور اوکړه اخرت د پاره ګټي او په خپل ځان کې خوان پیدا کړ چې خوان واخلې د جهانه دا سموای رحمانه چې بیکاره زمانه شو او یې څنګه ځان چې د انسان په ټولی بولې هر انسان ته د انسان په نظر ګوره او په دنیا کې کده سلچه ته مکان وي مکان نه دی مقبرې ته د مکان په نظر ګوره نو دوباره دې راتله نشته په دنیا اوم نن دی وار دی که د روغ کړې کو رښتیا خو که اوچتې مرتبې د چا په کار وي ښایسته کار دی د دعوت په دې دنیا او که محنت او مشقت دی بس د دین دی په کار نه دی بل محنت په دې دنیا نو وي دا خبرې زه خپل ځان ته کړم یارانو نه مې کار نه مې غرض ته په بل چا خو نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایي مدلګیر مشي که مې نوم واغېسته ستا او وي د قیامت په ورځ به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی وې د فلاني که د فلانه نو یې خیر کمې خبرې تکبر نه ته ډکړی دوکمه شي د دې عمر په بقا که تمام جهان په خپله ګیډه وخوري یاد به نه شي په درود او په ثنا که تمامه دنیا واړه سره عمل شي زیات به نه کړي ستا قسمت په دې دنیا نو د ورخ نه تېرې اوبه په بیرته نه جاروزي نه جاروزي تیر ساعت په بیرته بیا او تیر ساعت په مثال مړی د لحد دی مړی چا دې ژوندي کړي په جړه نو وایي ګوره ما عبدالرحمن باندې ټول عمر داسې تېر شو لکتیر شي او ساعت د دې دنیا نو وګوره څه شو نن شاهان او سلطانان هیڅ نیمګړی په چانه شو دا جهان که هزار هزار پنا شي په یو دم کې بیا پیدا شي په یو دم کې هزاران پیغمبر غوندې هستي د دنیا لاړه دا دنیا ویرانه نه شوه په هجران او چې دا داسې خلک لاندې شو تر خاورو د چایات دي ما او تا غوندې سګان نو بوی د نوم او د نشانې پاتې نه شو چې دعوې به یې کړي د نوم او د نشان که غلبیل کړم د تمامې دنیا خورې بیا به نه مومم دا راو شاه جهان چې به ته په دواړو سترګو ښکولولې ګوره څه شوې هغه خولې هغه لبان وایي که دروغ وایم ته ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په قبرستان چې مدام بیا په قربان قربان بللې نو وایي نن دې غږ در باندې وکړو چې قربان نو وایي ځکه زه عبدالرحمن په دل سو زړه ورته حیران یم چې مې اور بل شوی نه دی په دیوان نو وایي ای عاقله غوږ ونیسه ماته مرګې نه پرېږدي سړی خپل رضا ته د اجل سواره را روان دي وزر به راشي ناګهانه به تالاشي وایم تا ته او ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبرجنو چې د قبره به یې نه لیدل هیچا ته نو بادشاهان دې واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې دارا ته نو په هغې جهان به څنګه جواب ورکړې چې په دې جهان عجز د جوابه او چې افتابې ونې زه شي بیا به څه کړې اوس چې سوري لره درومې د افتابه نو په ژوندینې توبه اوباسه رحمانه چې ما شر کې شرمنده نشي مولاد.